دوی کې یو څو ټپې وسره ښاغلی منور وایي، ولې هغه دی ماشوم تر دې ډېره جیګه ده، خو زه به دی دولا لګیا دی او زه به اګلا ووایم. څلور ټپې ورسره ووایي. خو می تو من خدا پیغمبر همت می سوال قبل وینا نو د هغه خلکو به د څو ګیله کوم هلار مې د کور د دسرا خدایه کوټرال که چې جوړه ت راته ځو دا ته چې ځي آخر به لاړ شي ماته بغړی پګړی موایا چې زما نور په خرابا ځمکه نه کرم ګلونه خاور باد
تالا د کور کا پیروسو ویل دینا و مالا خوی سایل لودی دستا پی غور را کوپ جڑا شو دما پی غور در تا در کائی او کو سی لگوٹی ور کواو دا ملک زو کدی وطن را سر پری خود کدی وطن را سر پری خود آئے او لکا توتی پا مالی دو با دی سات ما او زماشنا دا دیوال سوری تا دیر